د جلشه دربان سره یو کلام در سره شریکوم چې سحر کې ست اذان راشي طالب پس لدی بس جانان راشي طالبا وظیفه د صدر لاندې کړه پټه خاص نه چې چرتا خان راشي طالبا دروغجن دی چې په سب کې پرې نږدي دروغجن دی چې په سب کې پرې نږدي نن چې مونږ له خکه ګران راشي طالبا شنه خالونه به بیا یاد کړي کتاب ټول کړه درنګ صحت له به باران راشي طالبا تا به هم لکه مرسور غونتې کاپر کړي که خبره د ایمان راشي طالبا تا به هم لکه مرسور غونتې کاپر کړي که خبره د ایمان راشي طالبا چې د بر کلي ملا مخې له راشي زما خولې له یا قربان راشي طالبا دا بیا وایي مننه چې د بر کلي ملا مخې له راشي زما خولې له یا قربان راشي طالبا خیر دی لاره د جومات کړه ورته سمه بیخانه تک درمان راشتاری بڑی رمانه نجی.